الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده شريك له ونشهد أن لا سيدنا ومولانا وحبيبنا محمدا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وخاتم النبيين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان أما بعد جملة هست دانا رحمت للعالمين درود شریف ہوئے زما محترم و مشران و کشران و رونو د دې مجلس د تقاضا مناسب تقریرونه تاسو ما نه مخکې زما د ملګرو واورېده زه ستاسو د دې علاقې باشنده یم بارها زما تقریرونه تاسو اورېدلی دي زما خپل ځانی هم دا ځل شوق داو چې د بار یو میلمه راشي خار کې اکثر د بار میلمانه تقریر نه کوي زمونږ د علاقه کې یو میلمه دی تقریر کوي هغې ستاسو مخکې وکړ ماشاءالله خدای دې هغې ته جزای خیر ورکړي او تاسو ته دې هم خدای جزای خیر درکړي چې تاسو په ډېر شوق باندې د هغې تقریر واورې زه لږ غوندې وخت دپاره ستاسو مخې ته یو سو ضروری خبرې عرض کوم او هغې نه پسته به دعا وشي ما چې کومې جملې د قرآن کریم ستاسو په مخ کې ولوستې د هغې مطلب دا دی چې اے ایمان والاو ادخلوا فی السلم کافا تاسو داخل شئی په اسلام کې کافا په مکمل اسلام
اسلام کې نه نوځي، لیکن داسې نه چې سمنا او سنمنا سکوا او سمکوا، نه چې مسلمانې نو بیا به ته داخلېږي په مکمل اسلام کې. ولا تتبعوا خطوات الشیطان، او تاسو تابعداری مکوئ د لارو د شیطان، ځکه ان شیطان للانسان عدو مبین، شیطان چې دی دا د انسان دپاره ډېر لوی دشمن. دا د دې آیات ترجمه ده، تاسو د خدای قهر دی داسې دا بې مطلبه مخلوق زیات شوی دی چې پناه په خدای، نه ښځې پکې ځایږي نه سړی پکې ځایږي نه لارای پکې ځایږي، بدحال. ته خو هم لنډی خو نه چیرمیانې ورشه کنه، عرض داو چې دا د بارا وفات میاشت ده، یو خط وختي چاره ولېږه، هغې کې لیکلي وو چې د بارا وفات کې دا سنیماګانې ولې نه بندېږي. دا خبره وړاندې ځکه کوم، سړی به وایي زما د خط جواب ونه شو. عزیزا، په اسلام کې دا نشته چې په محرم یا بارا وفات کې د سنیما بند شي. اسلام کې دا نشته، اسلام کې دا دي چې د اسلام ملک په هغه کې به سنیما او ډمتوب او کنجرتوب نه وي. کم ملک چې ځان ته اسلامي ملک وایي، په هغه ملک کې به د کنجرتوب او د ډمتوب اډې نه وي. احترام د بارا وفات یا احترام د محرم دا معنا چې گانے بجانے دی بند شي او سنیما دی بند شي، د محرم د احترام د وجې ا د محرم د احترام د وجې نه بندې، د شیاګانو دی یری بندې. محرم ته چکی نمبر وي، محرم د احترام وجه نه ا د شیاګانو یری. نو په ریډیو ټلویزیون باندې لس ورځې چې دی گانے بجانے بند، او بارا وفات کی سنیان خود ہی خسیان دا دوی تیارا نشتا نستا دا پارا بیسکوپ سا بند کی یا گانے بجانے سا بند. تاسو خیال رائے عرض میں داو چیزا دا دی پا حق کی قطع نیم چیو مخصوص وقت کی دی یو دمتوب بند شی، زد دی پا حق کیم چی دا کال دولس میں آشتے دی پا دارو الاسلام کی کنجر توب او دمتوب نہیں. ستا د دې صوبې اسمبلی یو قانون پاس کړی چې ډمې به نه ګډېږي په صوبه سرحد کې. دا قانون اوس هم شته، تاسو وګورئ چې د چا واده بې ډمې شوی، او په بالا ماڼۍ کې خو ما خیال دی سور کفر دی چې واده یو ډمه پکې ګډه نه شي. اوس تپوس داو کئی د حکومت نه چې دا خو قانون دی چې په صوبه سرحد کې به ډمه نه ګډېږي، اسمبلی دا قانون پاس کړی، آیا دا اجازت ورکئ؟ سو ولې دا روا او ناروا خو پخوا د خدای په اختیار کې، د پیغمبر په اختیار کې. په پاکستان کې روا او ناروا د پاکستان د افسرانو په اختیار کې. پخوا د خدای خوښه وه چې کوم شی بیا روا کو کوم بیا ناروا کو، د خدای خوښه وه. نن د دوی خوښه ده چې د پاکستان افسر وایي چې روا ډمه ګډېدل، د چا پلار په ناروا کړ، بلکې هغه په خپله پکې ناست اپکی. دادا اورېدو درته نه وایي اپکی. نو تم آتا ہوا
چې اذا کان الغراب دلیل قوم سيهديهم سبيل الهالكين و چې کارغه د قوم رهنمای کارغه مخ کې او موږ ورپسې نو د کارغه کار څه دی د ګنګې طرف ته تلل نو سيهديهم سبيل الهالكين زرده چې هغه په خپل هم د غلو د ډیران طرف ته زور کوي او تا به هم هغه طرف ته بوسي. ته ووایه چې د کوم ملک دنډه د چا په لاس کې او په خپله ابه ستا او زما څه اصلاح کوي ابه ستا او زما څه اصلاح کوي دیو جنا خفه نشي دا دی د افسرانو حال. بل طرف ته تاسو خلق بار وفات جلسه ده او صاحبه باتای لګېدلي دي او رالی پکې کېناستې او ګنټه دوه تېرې شو راته ښکاري چې جوړ ډاکټر فیضا حسین حضر ته ډېرې دواګانې وکړې چې جنت ته بوزئ جنت ته جنت ته نه اتی ته بوزئ جنت ته ګورو مونږ ته ګورو. بل طرف ته تاسو ځان ته وګورئ ځان ته. ابله ورځ زمونږ دکان مخې ته دوه جنجونه سره مخامخ شو یو دې مخې متنو ته روانو یو داغې مخې دې پر روان دواړو سره یو سره پولیس بینډو او بل سره دا کوڅه ډب بینډو چې دواړه مخ شو نو صاحبه ورسره مونږ روان مونږ ورسره وکړه او چې دواړه سره مخ شو نو بینډ بینډې په ځای پورې خوا جنجیان ټول په ګډې دو شو جوڑ کو چن لارے تلے شو او نہ موٹر تلے شو او صاحب یو با د خالد ابن ولید اولاد تول گڑے دا دا مون پختانه چې ځان ته وایي کنه د خالد بابا اولاد ا ټول گڑے دا اوس چې زه گڑے اګم او ما ته یو سره وای چې ته هټه می نزب په تو په ولما چاله کا ما ته دم بای د دم لکای نه کری نئی پسنور بولی نزی دم وی آگا چاہتا چی کار دا دم توب کر گڑی گی ڈول کے آگا گئی سرنے آگا گئی پا کم میدان کی چی دم گڑی گی زیور تا صفا کئی کٹو نا ور تا چی بالختو نا روڑی چلم ڈکی او دا دم برواگانو تا نیسی او پیس کئی ہے دا ٹول دلے وزامن دمان گی دا ټول نو دا خالد بابا اولادا مون تبا قوم یو تبا لری مزی ټول اورز په دې سرک ګورا چې لس پختانه رواني لس نو الله دې امان د دې دا تللو ګورا د دې دا خبرې وګورا د دې دا لته وګورا د دې دا حرکات سکنات وګوره سل خرب دیر شي چې لس پښتانه روان چرته وګوره ته پښتون قوم نن د دنیا قومونه آسمان سره خبرې کوي دنیا قومونه څوک جیازونه جوړي څوک توپی جوړي څوک ایټم بم جوړي څوک هیډروجن بم جوړي څوک څه جوړي څوک څه جوړي خو چې سار پاسي چاہے اس کے اس سر پکار کٹکی نما خام ہی چلے تس اس کا تولا اور اسپی جنگول مرزان جنگول کونتر ساتل یعنی ستا صدا کر تولا او ای دمور تورا شرائے لنگ او دلور کا سیری سمرا درنگ دے تن نالت پدا سے قوم او پدا سے خلق تا خلق دا قوم دا ملمت چې ته مرشي مرشي جنازه دې وکړه صاحب یا اجی شرف دین صاحب وکړه یا منو خان جمعات امام وکړه یا
دننا کباڑی مولا وکڑا ہاں جی جنازہ اوشوا او سلور جمعے در پسے ختمونہ اوشو بس تا سڑکے دارا گڑی دی چی جوڑ منگا پا دی بخلے کی تستا سو خیال دادا تا تانو پا ختم باندے تا بخلے کی گی یا پا دیرا تا تانے تقسیمول یا پا دیرا لوا اور اٹھائی تقسیمول پا دی تا بخلے کی زمان دی پخدے باندے قسموین چی دا ٹول پہ خورستا پالوا مورشی یا ٹول پہ خور تستاس کا تلا تقسیم شی یا در باندھ ختم نوشی چتاپ جوند قرآن سر یارا نکڑی نی ولاد جنت بوئی در باندھ حرام دے قرآن بال د مرگ نرست داغ چا شفارس کئی چچاپ دنیا کی د قرآن یارا نکڑی وی جناب محمد الرسول اللہ با پا قیامت کی داغ چا شفاعت کئی چی چاپ دنیا کی دا رسول اللہ یارا لکڑی پا دنیا کی قرآن حدیث دا محمد الرسول اللہ اگے تنز دے نرازے پا یو حدیث پا کلونو کی عمل نکے آزانوشی جماعت تا نزے منزل نزے خدای تا تکنزل کے دا خدای زوی ورتوے ابل اور اس پا دا غڈ آگا کی چھ ڈم اگڑے دا ڈمی تا تاسو دا خدای لوروے لی پا دا غڈ آگا کی چھ دا ڈاگا دا چاوا او پا دی کے دا ڈمی گڑے دو اجازت ور کرے دا غڈ آگا دا دوی دا مرگ پاتے چھ زما ڈاگا بھئی زما بخوخانی تب مانا پا کی ڈم اگڑے دا خانی دا دا علاقے دا نوابی دا علاقے خان دیتا نواب دیتا خان دیتا وائی چھ پالاکا کے سوک تی کاغک کتے نش دا کو صدب